शिर्क फि दुआ, अशिर्क फि दुआ। वो दुआ शिर्क है ना, दुआ यो लुग़वी माना लरी, यो इस्तिलाही शरई। दुआ बलुगत के नफ्स आवाज तो हुई निदा मुतलकन अस आवाज को नफ्स आवाज तम कुरान पाक का इस्तेमाली सूर्य बकरा की युद्ध करत यौसल यौ औ या आयत की हुई। कमसलिल्लज़ी यनक़ु बिमा ला यस्माउ इल्ला दुआ व निदान। अगर डंगर नौरी मगर आवाज औरी, दुआ सी आवाज सिर्फ फर्क दार है दुआ निजदी और निदा दल्लरे दपारा आवाज ते दुआ वेले नफ्स आवाज दारेंगे दी सूरत के ब्या 200 की फरमाई मुकाम दे द मुअज्जिज़े द खर्क आदत वो नफ्स आवाज मुरादो इब्राहिम अलैहिस्सलाम तय मुअज्जिज़ा और कोला नाई किताब फरमाए लू मरग़े अमड़े का तकसीमी का नुसुम्मदुहुन्ना याती न कसाया ब्यादी तो आवाज होगा आवाज नराजीबा पमंडा उदुहुन्ना दामान चिदी तरह मदद शवाय चिय मरगुम यमड़ोरा मदद से नराजीबा पमंडा 10 मुहर्रिफीन शपर उम्मत के यहूदियानो मत हैरान शी यहूदम फल किताब के दुम तहरीफ ना करे लकरे उम्मत मूल्यानु से करे दी वही बलना दमड़ो जायज था शरामदत से बोले वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ते न वड़ी ची मणो मरगोता रामदत से हुआ है और जालिमानो है वो दोन दामाने चो मरगो रामदत से और राजी वाला तपमंडा रारसी हुई बड़ी रारसी हम मोजज़ैम तसनस कर नबी शान तसनस को नऊज बिल्ला नबी मुशरिक शाम गैरुल्लाह तचगे हुई वो दोन याती ने कसाया वो दोना मतलब सिर्फ आवाज हो पर तरीका दा मौजज़ा अल्लाह ताकरा जवंदी कड़ राल वाला दुआ द निदा पमाने दारेंगे गोरा दुआ चीका ना लुग़वी लिहाज के कलम मुस्तामली की बमाने तरगीब इलशै दावत इलशै जो सीजबा ने तरगीब वर्क है दावत वाला वर्क है अगे द पारम दाए दुरू राजी लक सूरे यूनस क्यों गोरा पिंजी शियात के अल्लाह पो सिफत के मरागली पिंजी इज्तमायात सूरे यूनस वल्लाहु यदउ इला दारिस सलामी यदु दाम दबने चिताया और यदु माने दुआ ग्वाड़ी खुदे दुआ ग्वाड़ी खुदे रामदद से इन्ना ना यदउ माना अल्लाह दावत वर्कई अल्लाह रग़बत वर्कई जन्नत रग़बत वर्कई सूरे यूसुफ के मदा माना दरी देर शायद के अलतम दायदु मानसो तरगीब दरिदेश आयात की क़ाला रब्बि सिजनु अहब्बु इलय्या मिम्मा यदउननी इलैहि क्या रबा ये मां तख्वख दे दागना चिदी मां त दागे तरगीब रा गई माला दकम सी रग़बत रा गई शहवानी रग़बत दायदू से तो ये चीज ला तरगीब और कौल दावत और कौल आम दावत सी का ना तबलीग पाए कि दायदू दावत मुस्तामली का मराद से तरगीब और कौल
د دعا او دا معنی د قران لغوي معنی میں استعمالی کړ پدې معنیو کې څوک ظلمو کی تحریفو کی او دلته معنی شریم مراد کیته او تحریف کوي ہاں یو د دعا معنی اصطلاحی عام سی دعا سی سوال د الله نه سوال کول استعانت کول استغاثه کول شدائد کی تکلیفات کی مشکلات د لړکولو د پاره دا عقیده لري چې الله تعالی مالک د نفع ضرر دی او غیب دان نه هغه دو عقیدو د لاندې وي دا د دعای اصطلاحي وس سوال کول استعانت او استغاثه مدد غوښتل پدی عقیده باندې چې مالک د نفع ضرر دی پدی عقیده باندې چې په غیب پوهه دی سبب نشته بے اسباب غواړي دې طبيعت دعا ویل کی اصطلاحي شرعي وګور ظاهر د دا دعا چې د الله د پاره خاص د توحید وي او نو شرک فی الدعاء به سره وي شرک فی الدعاء دا د معنی اصطلاحي کی وي هغه بدای چنید و غیر الله تعالی و یستعین بی یستغیث بی یسلو انجاح الحوائج سوال کی د غیر الله نه مدد ته نغواړي فریاد رسی ته نغواړي مشکلات لرکول ته نغواړي خو څنګه غواړي هغه ور سره په دې اعتقاد به اعتقاد ان ذلک الغیر مالک للنفع والضرر دا عقیده چې هغه غیر مالک د نفع ضرر دی هغه غیب دان زما په حال خبر دی تاسو طریقې سره چې بلنه شي د غیر الله دته لیکي شرک فی الدعاء بدای اسباب پای کی نشتا عقیده دای ک ولی بزرگی مړی نزدیک لري بیا تر مدد شي یا بابا را مدد شي یا فلان کی اور سے زما عزت پورا کی کله قبر په خوا کې تنا عزت غواړي جستان غواړم تداسیو کا کو کړلې پتر دے پنجابیانو چرګواله زوی راکه سودا وسره کله چغي وي امداد کو نز بندے غم آزاد کن در دین دنیا شاد کن یا شیخ عبد القادر آخا او دا لیکي پر چونو کی دیبان درې مې روزه تبخ کی تب بری خشی خوال تکی جانم تب لړشي مشرک شي دا ساختونه لیکي دته لیکي شرک فی الدعاء قران کریم دا مسله بیا ډېر وضاحت سره لیکلې ځکه اکثر د شرک د مشرکانو طریقې کاروم پدې باندې روانه نو قران کریم دعا استعانت استغاثه بالله ذکر کړي اثباتن هم لله ونفيا عن غیر الله دو طریقې دي چې پدې طریقه باندې دعا خدای پورې خاص ده او پدې طریقه باندې دعا د غیر د الله نه بل چانه نه کوي د توحید وای پدې وجه اول طریقہ اثبات د دعا لله سوال استعانت من الله قران کریم کې د دې دعا عنوان دي یو عنوان سره ترغیب فی الدعاء عنوان سره د ترغیب فی الدعاء الله تعالی رغبتونه اور کوي چې غواړي معنا ادویم عنوان بسی امر بکی بالدعاء امر معنی صيغه د امر به ذکر کوي چې معنا غواړي کا د ترغیب د پاره بیا مختلف طریقې بیان کې تقریر کې په باندې چې خلق کو ته دعا ترغیب ورکې د خدای د دعا غوړي چې او خلق الله نه غواړي نو دا د پاره یو طریقه صحیح نسبت ال الانبیاء عموما وخصوصا نسبت ال الانبیاء بانهم كانوا يدعون الله الله نه ولي غواړه زکه ګوره انبیاء علیهم السلام د خدای نه غواړي دې رغبت وی کنه شان انبیاء او جی پیش کړي قران کریم کې دا طریقې جاری ده
अल्लाह जिक्र कई उमूमन और खुसूसन कि फलान की नबी मान दा दुआ गोख्त फलान की दा गोख्त फलान की दा गोख्त दावले हुई दामुन तरगबत राखी दन्नू अलैहिस्सलाम पर बारक हुई कल चिर दुश्मन सरे टकरो दाई सरे मुकाबला वा दसरस असबाब निश्ते आवाज गरीब नो दुआ चाना गोख्तले अल्लाह ना सूरह कमर की रात दुआ लसम आयात की नूह अलैहिस्सलाम फदआ रब्बहु अन्नी मगलूबन फंतसिर रब ने दुआ गोख्ता या अल्लाह ज कमजोर जमा बदल दी नवालिम चाओ गोख्ता नूह अलैहिस्सलाम द चाने गोख्ता दखबल रबनाम फदआ रब्ब इशारा देता हो बंदेगानो द अल्लाह तासुम चिकल मगलूब या नु देओ अल्लाह न वाड़े दारेंगे सूरह मरियम के इब्राहिम अलैहिस्सलाम द दुआ शान जिक्र गई चागद अल्लाह दुआ मुबारक से होगी सूरह मरियम अतसलवी खयात की अगदा वेली व अदउ रब्बी आसा अल्लाह कुना बिदुआए रब्बी शकिया वादउ रब्बी जदरब न दुआ वाड़म वले वाड़म जको उम्मीद में दारे चे रब दुआ बाने जब बदबख न गर्जम महरूमा न गर्जम अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह न वाड़ी दारेंगे द मूसा अलैहिस्सलाम मुबारक राजी सूरह दुखान गो रहे सूरह दुखान दो इज्तिमायात मूसा अलैहिस्सलाम दुआ गोख्तन चाना फदा रब्बहु अन्नहा उलाए कौम मुजरिमुन रब ने दुआ गोख्त किया अल्लाह दादी कौम मुजरिमान तदरी मुकाबले की जमा इमदादू के हो बदी अजाब रो लेगी दुआ पटो दादा मूसा अलैहिस्सलाम दुआ द ज़करिया अलैहिस्सलाम दुआ गो रहे सूरत आल इमरान अत्तदेर शाद की हुनालिक दा ज़करिया रब्बा दा ज़करिया अलैहिस्सलाम हम दुआ गोख्तले दखबल रब ने गोख्तले रब्बि हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा या अल्लाह बचे राके ज़करिया अलैहिस्सलाम हम जे दुआ वाड़ी नु दखबल रब न वाड़ी यूनुस अलैहिस्सलाम हम दुआ वाड़ी नु द अल्लाह ना सूरतुल अंबिया गोरा वो अध्यायत की सूरतुल अंबिया दादत यूनुस अलैहिस्सलाम हाल द सख्त है आय जिक्र करे फनादा फि ज़ुलुमात नादा सी दा दुआ वख्तला पत्थरों की तन्ना ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन ब्याज़म का आखिरी नबी गोरा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम च दुआ वाड़ी नु द चान वाड़ी रब न वाड़ी कर सूरत जिन की शलम आयात सूरह जिन कुल इन्नमा अदउ रब्बी वला उशरिकु बी अहदा ज़खो सिर्फ दरब न दुआ वाड़म इन्नमा अदउ रब्बी जाग सर सोक पर दुआ के न शरीकों बचाना न वाड़म दागो रहे यो नबी दुआ जिक्र का निस्बत द दुआ नबी था द टोल अंबिया शान गोर सूरत अंबिया के उस नमूना उसनाली बल्कि द टोलो पशान की मजमुई तरीका जिक्र कई टोल अंबिया अलैहिस्सलाम द चान दुआ गोख्ता आयत नवी आयत क्यों गोरा इन्नहुम कानू युसारिऊन फिल खैराति व यदऊनना रगबन व रहबन व कानू लना खाशिईन यदऊनना दे अंबिया अलैहिस्सलाम अल्लाह फरमाई माना गोख्ता आजिजी को लाओ यारे को ला यदऊनना रगबन व रहबन देता हुई तरगीब
दारंग दाखो अंबिया अलैहिस्सलाम खलद दुआ निस्बत की नेकानो बंदिगान होता नूर नेकान ची अगी पहाजातु की यो अल्लाह ने गोख्तलिदा दाई सिफती पदी बयान करे सूरत सिजदा क्यों गोरा पाड़ से याद सूरत अलिफ लाम मीम सिजदा आयकद नेकानु शानवी ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मजाजिम यदऊना रब्बहुम खौफन व तमाम दाई जा अड़खुना दखपलो बिस्तरों लरी यदऊना रब्बहुम खौफन व तमाम यदऊना रब्बहुम दुआ गाने दखपल रब न गवाड़ी आई दखपल रब न दुआ गवाड़ी द सहाबे किराम शान इमदाद जिक्र करो सूरत नाम के 250 आयत गोरा सूरह नाम 250 दागे के द सहाबे किराम शानो गरीबान सहाबा वला ततरुदिल लजीना यदऊना रब्बहुम बिलगदाति वल अशी अल्लजीना यदऊना रब्बहुम आ कसान चाई दखपल रब ने गवाड़ी मेशड़ा दखपल जैना तौहीद वाले दी चीज रब ने गवाड़ी दागोर द तरगीब या तरीका वा चल्ला निस्बत द दुआ की पैगंबरान होता कल निस्बत द दुआ की सहाबा औलिया होता चिद्दी इच्छा न गोख्तले या अल्लाह ने गोख्तले कर माने तासुम अल्लाह न गाड़े बल तरीका द तरगीब सदा अगदार च अल्लाह ताला बंदिगान तखपल सिफात बयानी द कुर्बत सिफात द नजदीकत सिफात तरगीब और कई परे बांधने सूरत बकरा के यौसल शपगत या की सिफत द कुर्बत जिक्र करे वाड़े खुद निजदे न वाड़ वैजा सालक इबादी अन्नी फइन्नी करीबुन उजीबु दावत दाए ज़ादान फरमाई बंदिगान वाड़ी जमा बारह की तपूस की नुआज निजदेम दुआ कबलों में ज़ादाने चिकल मान वाड़ी अल्लाह पल सिफत द कुर्ब जिक्र कर कि निजदे द तज़ेमन बल्ला वाले वाड़े दाया तरगीब दे दारेंगे कल तरगीब जिक्र कई पदे चस्माए हुस्ना सिफात द कमाल तोल जमारी माना वाड़ा का सूरत बनी इसराइल यौसल्लसयात आखिरी पाए के हम तरगीब और कई शेद अल्लाह ने वाड़े यो अल्लाह ने दुआ वाड़ा बोले अय्यम्मा तदउ बोले दुल्लाहमान अय्यम्मा तदउ फलहुल अस्माउल हुस्ना हर यो नुम से अल्लाह पे भले न ख़कार दे बोले अस्माए हुस्ना सिर्फ दागरी का फलहुल अस्माउल हुस्ना दे तस्वीर की तरगीब इल दुआ दायो उन्वानो बल उन्वान से मुंगेलू अल अमरो बिद्दुआ अल्लाह सीगद अमर इस्तेमाल करेगा पखपल दुआ की चमाने ग्वाड़े अमर द फर्जियत ही कहना वजूब अल्लाह ना गोख्तल फर्ज दी दी दुआ न माने मुझे दुआ फर्ज दा अल्लाह न ग्वाड़ा दागा ना गोख्तल फर्ज दी अमर बिद्दुआ कुरान के सो ज़हरा गले न करत वाया न हजला सीगद अमर जिक्र दा उदड़ू लफ्ज हुई उदड़ू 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 अल्लाह ने ग्वाड़े अल्लाह ने ग्वाड़े अल्लाह न ग्वाड़े हर से जम लफ्ज वेले उदड़ू रब्बकुम उदड़ूहु बिहा उदड़ूहु मुखलिसीन लहुद्दीन उदड़ूहु उदुल्लाह वदुर्रहमान उदुल्लाह फदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन क़ाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम ठोल गोर दामर सिगीरी हन्ना करत दासो दे पोरे इस बात दुआए लिल्ला चे दुआ गोर दुआ दा अल्लाह जान द पार साबित करे दा तरगीबन और अमरन तरगीब इमरा करे दे अमर और हुक्म इमरा करे दे अल्लाह ने वाड़े दे दुआ सर मुरादिफ सो सवाल अजत न इस बात द सवालम अल्लाह जान द पारा करे दे
دا اثبات کله کړه دې بیا وګوره دوه خبرې ترغیبا کله ترغیبا کړه دې لکه سورہ رحمان کو وګوره یو کم دیر شیات یسألہ من فی السماوات والارض یسألہ من فی السماوات والارض اسمانونو او زمکو والا د الله نه غواړي دا الله نه سوال کوي الله ته محتاج کل یوم هو فی شان نو دارنګ دې کې امر وګوره اللہ تعالی کلم تا صیغه د امر وای حکم را کی چې سوال معنا کوي سورۃ فرقان 950 آیات کی 950 کی فرمائی ثم استوى علی العرش الرحمن فاسأل به خبیرا فاسأل به خبیرا یو معنی دا فاسأل به خبیرا سوال کو د الله نه چې خبردار دی یو اللہ نے غواړي زکا پار سبانی خبر دے صيغه امر ویلے دارنګ دریم لفظ دے مقام کې سو استعانت مدد غختل کا اللہ استعانت ځان له ثابتې کله ترغیبا کله په صيغه د امر کله ترغیب ور کړی دے او ویلی منتدا سوائے ایاک نعبد و ایاک نستعین چې خاص تانه مدد غواړي کله د انبیاء علیهم السلام دخل امر ذکر کړی نبی دے حضرت موسی علیہ السلام سورۃ اعراف کې وګورئ 30 آیات کې هغه چې قوم ته ویلو چې مدد غواړي نو د چا نه غواړي دے اور تنی ویلی چې ابراہیم علیہ السلام نه غواړي اسماعیل علیہ السلام نه غواړي بلکې هغه قوم ته ویلی یا قال موسی لقومي استعینوا بالله واصبروا یو الله نه مدد غواړي دا امر کړی دی دارنګور مخکنو انبیاء ویلو مستعان سوګ دے سورہ یوسف کی راضی مستعان خود صرف اللہ دے دا مخکنو انبیاء دا دینو یعقوب علیہ السلام اطلس آیات کی راضی سورہ یوسف کی آقا فرمائی فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون مبتدا خبر دوارا معرفی حسر غاری واللہ المستعان اللہ خاص اغا مستعان دے بل مستعان نشتا بل ذات نشتا چی مونتے مدد غاڑو زمگا دا نبیم دا مقامو دے دا آخری پیغمبرم دا دین دے سورت انبیاء آخری آیت کے گورا یو سلطولس آیت قال رب احکم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون دی نبی میلی دی دا آخری پیغمبر دا میلی ربنا الرحمن المستعان علی ما تصفون دیتوی اثبات الدعا اللہ ځان د پاره دعا ثابتې اللہ سوال ثابتې معنی غواړي اللہ استعانت ثابتې چې معنی غواړي دا یو جز دے چې دای په وجه د دعا نه انکار نه کی دعا عبادت ته مخل عبادت ته دیو جناغ بعض متصوفہ اور سوکی چې په اوسیس کې روان شي کنه سوک په قصیده کې روان شي سوک تصوف کې روان شي متصوفہ چې دای مسلک دار چې دعا غوښتل دا توکل نه خلاف دي دعا غوښتل منه دي وای دا عین عبادت ته عین توکل له نو قران آیتونه ترغیبات پر دلیل له چې الله نه غواړي بل د دې مقابل شی وي چې الله نه غواړي ټیک ده خو غیر نه به غواړي نو بل عنوان د نفی بیا هغه پیش کی د اثبات د توحید د پاره بس بسم الله الرحمن الرحیم مخکې نه دا تذکرہ شروع
کہ تو قرآن پاک اصول و مہمات شپک دی اول توحید دے داغ توحید ادائے مقابل د شرک تشریح شروع د شرک اقسام بیان دل چیو شرک اعتقادی بل شرک فعلی شرک اعتقادی سلور قسم یو شرک فی العلم بل شرک فی التصرف دریم شرک فی الدعا در دریم تشریح شروع جو قرآن کریم دا پدوا نهج سره دو طریقو سره ذکر کړي یو اثبات د خبري چې دعا د یو الله نه پکار دا یو عنوانات مخکې بیان شول دویم طریقه صدا نفی الدعاء عن غیر الله دا الله نه سوا دبل جانا حاجت غختل مدد غختل هغه تر مدد شویل پدې عقیده چې د حاجت روا ده پدې عقیده چې دا کارساز متصرف ده مالک د نفع ضرر ده پدې عقیده چې د په غیب باندې خبر ده دا اعتقاد قیودات سے سره کېږي دې کې قرآن باس کوي چې دا بلنه د غیر الله قرآن پاک نفی گئی رد پہ گئی اور سرنگ رد گئی پائے احکام مترتب گئی چل دمگا داغیر احکام و ترتب دارنگ دائے عنوانات اغسری پلس طریقوں سر دی مختلف عنوانات اور احکام متفرعہ عشرتن کاملہ اور باب کی دی لس آکم کم دی اول مختصر اگو رہے اول داری چسوک اللہ نے سوا بل ترا مدد شوی رو رسیگی را مدد شلوے زوانا یا پیر راو رسے یا علی مشکل کشا یا حسین را مدد قرآن اول حکم کرے چې دا ارتداد دا سړی مرتد شبه دی دویم حکم بدائی چې دا کفر دی دریم دار چې دا شرک دی سلورم دا چې دا ظلم دی پینزم دا چې دې ته ضلال بعید وای دا ډېر لري گمراهی ده شپږم دا چې دینه الله منع کړی ده وم دار چې د دې جزا جهنم ده اتم دار چې دې ته شطط وای دا حد نه تجاوز ده انہم دارے چې دعا د غیر الله موجبات نشتا دا بلنا بے موجب دا بے دلیل دا سبب نشتا موجب نشتا بے فائدے کار اور لسم زجرنا ارٹنے په دعا د غیر الله چې دا خبره قابل زجر دا الله تر طرف نه دا رټنه لایق دې دویل کی احکام عشرہ و دعا د غیر الله داریو مثال وګورئ اول عنوان اغداو شلان سوا بلبلی رامدت شوی نو دا ارتداد دے سورت نام یو او یا آیت کیوں گو رہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله ویا آیا مدد وایو را مدد شوایو د الله نه سوا هغه چاته چې نه فائدہ راکړي او نظر اچو کونو وبګرزو په خپل کونو مرتد بشو پس دانه چې الله مونږ ته هدایت کړي وي کدا کارو موګن نو ردو کالا نه سوا ام بل تر مدد شوی د هدایت نرستو بیا مونږ مرتد شو مرتدی واجب القتل بعد الاستتابه طلب د توبه دیو کا شنو باسی توبه من بدل دینه فقتلوا حدیث کی راضی تبدیل مراد ہے ارتداد دے دا سزا سی قتل دویم عنوان سره چې دا کافر دی قرآن پہ حکم کئی دا کفر سورت مومنون یوصل واللس آیات گورے سورت مومنون ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون چاچ مدد را مدد شوی دا اللہ تعالی سره بل اللہ تعالی اللہ کو الہ دے لیکن ور سرا بل الہ گنی او غتر مدد شوی پورا قرآن قید لگولے من یدعو ما اللہ الہا آخر دین دا مطلب نہیں چاسی او سڑی دواز کے ما تحت الاسباب جو بلان کی دل تراش سو کوئی توزدی تم شرک ہوئے وینا مڑا الہن آخر مانا کلچی وطا الہ اوئی آواز کی ورطا ناما الہ اگنی آواز کی اور الہ مانا بہو سرازی الہ خدای دنوئی چې کدی وی چې مونږ ولی ته پیر ته بابا ته خدای خو نه دی ویلي وای دا الہ معنا خو خدای نه خدای چې هغه یو فارسی پښتو لفظ دی امام رازی وی هغه خو معنا د الله دی یو الله دی یو الہ دی دا معنا غلط گئی چې چار مدد شوی د الله سره الہ نه هر بل خدای ته الہ معنا خدای خو نه الہ خواغ دے چھ مالک د نفع ضرر گنی الہ غزاد دے چھ لائق د بندگے گنی الہ غزاد دے چھ غیبدانی گنی دید الہ کلچ لائق د سجدے د رکوع گنی کلچ را مالک د نفع ضرر گنی واقدار و حصدار و برخ والے گنی اددی عقیدے دلان دے وتا آواز کی لا برہان لہو ویم اللہ یہ خب ہوئے گی چې دلیل نشته گا مشرک سره خو دلیل نہیں داو بے دلیل کار ددائے سڑی سزا سزا دد ددے گناہ حساب سره کدا وړو کې گناہ ہے یا چرته گناہ کبیرہ ہے نو حساب به موږ کولې شوې چر دا دومره گناہوں کو 50 درجی گناہ کو یا کو 100 درجے کو 0 درجے کو لیکن دا داسی گناہ نے چې فینما حسابه عند رب ددې په حساب خدای پوي دا ډېر اوچت گناہ مونږه دا حساب کولی شو دا حکم کولی شو چې انه لا یفلح الکافرون الکافرون دے کی سوق دی الذی یدعو مع اللہ الہا آخر دا معنی رکھا دا کافر دی چې د خدای سره بل الله هغه تر مدد شوی دا سے کافر بچ کے دے نشی فلان نشی بلن د غیر الله
دا کفر دی، دا سړی ته کافر ویلی. دریم عنوان سو دا شرک دی. سورہ فاطر سوال لسیاد کیوں گورا ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم. کتاسو دی طرح مدد شوائن استاسو را مدد اورینا فرض کا کوری نستاسو ساجت روائی نشی کولیں. بیا وګورا اد قیامت پرز با انکارو کی دا معبودان استاسو د شرک نام نو شرک دی آیت کس تویلو ان تدعوهم بل شرک خودلتا نہیں ذکر کرے گا. ذکر خطیب لکی شربینی بے شرک کم مانا بے دعائے کم یا شرک ستوئی دا تاسو چا اللہ نے سوا بل ترا مدد شوائے دا شرک دیکھا. سورہ جن کے مرازی پنزی شیعات سورہ جن قل انما ادعو ربی ولا اشرک به احدا. زخص پل رب را بلم زخو در ربنا جات غاڑم ولا اشرکو بے ربه ولا اشرکو به مانے فی الدعاء احدا کا دعو سر متعلق دے اللہ نہ سوا چ بل ترا مدد شوینو دا شرک دے لا اشرکو به احدا. سلورم عنوان داو چ دا ظلم دے دا ډېر ظالم نے چاغا اللہ نہ سوا بلترا مدد شوی. سورہ یونس کے یوسل شپږ آیات کی دا فتوا لے گئی ولا تدع من دون اللہ ما لا ينفعك ولا يضرك. عام خطابوں اللہ نہ سوا ان بلیا سوک چن مالک دنفی نظر ولی فین فعلت فإنك إذا من الظالمین. سکا شرط جزا سر حکم کئی کدا فعل دے اوکن یقیناً تب دے وقت ظالمانو نے دا فعل چاو کو دعا دا غیر اللہ اکڑا مائل انفو لا ضرورت چگے وئی اللہ دا خو ظالمی او ظلم دے. پینزم حکم داو کہ دا ضلال بعید دے. ضلال سے تو ہی گمراہی وہ بعید مناغا گمراہی بعید عن الحق بمراحل. سورت حج گور دولت سے یاد کی دا حق نا پر ډیر مرحلو سره لری دا مانا یو گناہ چی نو دا حق سره اس تعلق ہی کنا حق سره تعلق دای چې مسلمان پاغه کافر کیږي نه اب پکم گناہ باندې چې سړی کافر کیږي هغه ته ضلال بعید یدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعید. را بلید اللہ نہ سوا چ مالک د نفع ضرر نریم. دا سمر گناہ نے اللہ فرمائی ذالک دا بلن د غیر اللہ خاص دا سے گمراہی دا چلری دا د حق نہ پډیر مرحلو د دې خود ایمان سره تعلق نشته. دلته او تو ضلال بعید ہوئے قرآن یفسر بعضه بعضا چلری گمراہی سے تو ہوئی داغے تعبیر پہ اس میں تفضیل سرم کی سورت احقاف گورا پنجم آیات کے ومن اضل ممن يدعو من دون الله
वमन अज़ल्लु इसमें तफसील राव सोक दे डेल गुमरान देर खट गुमरान दाचाना चल्लान सिवारा मदद से हुई बलतान तनब बल्वे गुमराह सूखी हुई मन अज़ल मन लाजल सिफामिन कारी दे खशपगम उनवान से शपगम उनवान मुएलू दा अमर मनहियन हो हराम कार दे अल्लाह ददे न नहीं करेदा कम कार न चल्ला नहीं की नो नहीं मुतलक दसद पारे उसूलिया की ले तहरीम मुतलक नहीं चीगा न नागद तहरीम न पारे चला हराम कार दे आए कि सिगे द नहीं फरमाए ली कल खास फरमाई लिकुल्ल मुखातबिन दारें कल पाए कि तामीम कई फसीगद नहीं कल लफ्ज नुही तो हुई कि नहीं शेदा सूर्य यूनस आखिरी औसल शपग याद से ओस आए कि नहीं गोरा वला तदो गोरा दा नहीं देखा मन शेदा अल्लाह फरमाई न बले ओ न बले गोरे सूरत शुआरा आखिर के गोरा 211 आयत थे फला तदो माल्लाहि इलाहन आखर फला तदो अल्लाह सरा बलिल्लाह तारा मदद से नोए फतकून मिनल मुअज़्ज़बीन बलन नहीं सूरह कसस के ऊपर और पसी अत्तात आयत की वला तदो मअल्लाहि इलाहन आखर ला इलाहा इल्ला हु कुल्लु शैइन हालिकुन इल्ला वजहन अल्लाह सरा बच्चा तरा मदद से नोए बल्द मदद लायक निश्तरे बोले हर सौ फना की अल्लाह रोजन सेवा फानी तो सो कवास के दाओ पसीगल मुफरद हो ला तदो पसीगल जमी सरा सूर्य जिन के उगो रहे सूर्य जिन अतल सयाद वानल मसाजिद लिल्लाह फला तदऊ मा अल्लाहि अहदा फला तदऊ मसाजिद से टोलस मकद अल्लाह नाम जो इलत दी अल्लाह जो खुल्लो हम मस्जिदान जम के पार टोलस मका मस्जिद देखना हदीस के राजी न अन्नल मसाजिद लिल्लाह द्वयम दारे मसाजिद सीधे दाल्लारी द्रेम दारे अंदामुन द सीधे दाल्लारी सलोरम दा आम जुमातुन दाद अल्लाह द पारे फला तदरू मा अल्लाह अल्लाह सरबल तो आवाज को है दारंगे ब्याह नहीं फरमाए लेदा ददे खिताबात खुलासा सूरत नाम के शपक पंजों से आते गासल दे खिताबात खुलासा भाई कुल इन्नी नुहीतो अन अअबुदल्लज़ीना तदूना मिन दूनिल्लाह आबुद दे क्या दुआ दे जन मना कड़े शेम दे ना चल्ला न सेवा दे बल तरा मदद से आयम देना मन है खाओ मनवानो गोरा अल्लाह न सिवाय चिबल तरा मदद शोई
نو دا هغه سزا سره جهنم ابدی ابدن با جهنم ته ځي همیشوالی د پاره ذلیل او تباہ وي. سورۃ حامی مومن شپیتایت دے وقال ربکم ادعونی استجب لکم تاسو رب فرمایلی ادعونی ما ترا مدد شوائیں زبستاسو عاجت دعا قبلهم ولئن الذین یستکبرون عن عبادتی یستکبرون عن عبادتی سے یشرکون فی دعائی استکبار شرک دے عبادت تو دعا دا کم خلق چ شرک ای زما پبلن کے ما سر سوا مان سوا بلترا مدد شوئی سیدخلون جہنم داخرین اغب جہنم تا داخلی کی ذلیل تباہ. ہمار تیلو ذلت چکل راشی پبارد جہنم کے داد کافرانوں پبار کی اتم عنوان سے دا اللہ نے سوائے چبل طرح مدد سے ہوئی دے تصوی لکی شطط سورت کہف کی راضی سوال لسیاد دا کہف کی لکان اولیاء اللہ دا خدای دوستان بادشاہ اور تے قوم تے شرک بکوائے دا خدای نے سوا بل تبرا مدد شوائے اگی ورتے فقالو ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الہا لقد قلنا اذا شططا اذن سمنا اذا ندعو من دون اللہ کلک ہم دا خدای نے سوا بل ترا مدد شوی نم بشطط ویلیم شطط ستو یا الافراد فی الظلم ظلم کو ظلمی او په ظلم کې د حد نور تیر شي دا شطط خبر دی چې خدای نه سوا بل ترا مدد شوی. نهم عنوان دا قائم کړو چې نفی د موجبات د دعا یو سړی چې وکار کوي نه آیا د پاره سبب یې کنه صدائی دا آیا د پاره یو سړی چې چانه سغواړي دعا ته نه غواړي حاجت ته طلب کی نه لکه دي شي چا ور کون کی دا طاقت ہوئی کر اب مدعو کی دا طاقت ہی چې ور کولی شي اب مدعو کی دا طاقت ہی چورې دی شي اب مدعو کی دا طاقت ہی چې وس لري د مدد داغه په مل کې څه شي داغه په اختیار کې څه شي دا ہوئی کر. لیکن قرآن حکیم دا فیصلہ کړی چې دا تاسو د الله نه سوا بل نه چې غواړي داغي سره هیڅ نشته ده دیتا نفی د موجبات اور دعاوی چې عقل درکی لک سوچ ہوگا ته چې رچانه سغواړي هغه سره سشتا دینا نو تش در بار ته چې غوای هسی به ته ولاړ ستړي وشي اینه سغواړي دا یو څو هم زالو ګورا کړي قران حکیم دې ډېر تفصیل کړي نفی د موجبات یې کړي دا اسباب کلا سورت اعراف کیوں گورا یو سلو نو یاد کے والذین تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم کم کسان چې تاسو ترا مدد شوای دا الله نه سیوا لا یستطيعون نصرکم ولا انفسهم ينصرون وسن لري تاسو د مدد ان د ځان سره سم مدد کولی شي
बल्कि वइन तदऊहुम इलल हुदा ला यस्मऊन कतासु बले सफेद खोदने तन औरिमना चरा शमात दाओ खया बल्कि वो तराउम यंजुरू नहीं ले कौम ला युबसिरून तासु ख्याल दारे चिदी तासु तगूरी तासु अकीदा दादा ची यंजुरू नहीं लेगे इला एक दी ता तगूरी लेकिन दी तासु नहीं देतोई नफी द मुजिबात हो ला यस्ततिऊना ताकत न लरी मदद ला यस्मऊ और इमना ला युबसिरू नहीं निमना अजीब है चाउरीना इनीना मदद द सर नशी कोलन सलो तो लाए बोले तो गाड़े और देना मक्की क्यों गोरा आया उसल द्रे नहीं उसल सलोर नहीं वैन तदऊहुम इलल हुदा ला यत्तबिऊकुम सवाउन अलैकुम अदाउतुहुम अम अंतुम सामितून इन्नल लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि इबादुन अमसालुकुम तासु गदी राबले लार खोदने ताम फैदे और कोलो तलायत तबिऊकुम तासुलन शिरात ले ताप द्वान शिवर्त ले कबलाओ को चप यानी इस फैदा निश्ता बल्कि फरमाई कम कसान चिता सो अल्लाह न सिवारा मदद शोर तवाए अगर मोहताज दी तासु गुनता बात हुई मुमताज बंदा था तासो मोहताज है ना गम मोहताज देन या मोहताज द मोहताज न वले गाड़ी तासो गुनता क्या इज्जतमंद है मोहताज न सो गाड़ी जराए बला कना ताले सदर की करिश्ता संग बदर की अल्लाह हुमार जुलन यमशून व्याम नफी द मुजिबात देता हुई तो चो राव रसी न पेशता ची दरो रसीबे तो चो या बाबा मारवनी से ना ला सुनश्ता चिता बिरवनी सी तो चो मां तबोर न आय दरिस्तर किश्त जबाई ली दल गई तो चो तो चिगोय और न अल्लाह माजानु यस्मऊन व्याम स्टरेदा निश्ता कैद और मुक़य्यद द्वाड़ा निश्ताओ का मुक़य्यद भी लेकिन कैद निश्तरे कल नफी द कैद मकसदी असलदाई दे तनफिल मुजिबात हो बस सबब इताई न गाड़े नफी द मुजिबात हो कल सूरह फातिर की में पेश गई दाए नफी द मुजिबात हो गोरा दियार लसाद की फातिर वल्लज़ीना तदऊना मिन दूनी मा यमलिकूना मिन क़ित्मीर तासो ची चातरा मदद शवाय हाजत न वाड़े अल्लाह न सिवा मा यमलिकूना मिन क़ित्मीर दाई पे इख्तियार की कितमीर कदरम शे निश्तन सब दर गई तते गोए वाड़े संडा ते वाड़े अगसरा जरा बार पोस्तके निशर खजूरे न तालब सुंदर खाली जेब गसी तो है माल हिसाब रहा माल गैरा माल खैरा मा यमलिकूना मिन कितमीर सूरत हज के में फरमाई जसागी न वाड़े दृश्य पेतायत क्यों गोरा या अय्युहन्नासु ज़ुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहु इन्नल्लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाहि लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबन वलौ इज्तमऊ लहु द्रेवया यकीनन कसान चितासो तरह मदद शोयद अल्लाह न सिवा लन यख़्लुक़ू ज़ुबाबन अगी मच कदर उमनशी पैदा कोले अगर कटूल वत इजमाऊ की इदा इजमा शेरन पदे बाने राज मशी जो मच जोड़ो निशी जोड़ो ले दामचू इस्तासु मख तारो खिसदे परालूजी चिदा आयत रायात का हमारा
خاص کر د مینجورانو مخې ته خدای راخلی کنا لوزینو مینجور خو په خپلم ذباب دی کنه ناقص الخلقت اکثر مان تاسو وای ولی زوی ور کوي دا زوی ول کم نه ور کوي خپل زوی ور کوي که پردی ور کوي خپلم نشي ور کوله پردی کې څه اختیار نشتا نو بل بوله پیدا کوي نو ولا پیدا کی نانا لا يخلقوا ذبابا مشنشی پیدا کول نو بچے وس پیدا کی مشتن سشیو تختین لا يستنقذوا من اغن اخلاص ولم نشی بچ گولم نشی مچان دے پنجو کی سوسی یا می جوران تے نس شکرانی کورون تو تختی لا يستنقذوا من ضعف الطالب المطلوب کمزور نسل غواړي دای نو ولې غواړي دارنګ سورته بنی اسرائیل شپږ 50 آیات کې وایي قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا مخکې مونږ ویلو آیت د چا په باره کې بخاری کې لیکلي پیریانو په باره کې نور مفسرین وی ملائکه د انبیاء په باره کې لا یملکون فلا یملکون کشف الضر عنکم تاسو دا مشکل کوشارم الله ایدنا لا یملکون کشف الضر عنکم اگر زور تاسو نه بل خالر کول نشي چې بالکل لري کی ولا تحویلا نہ پائے کے ساتھ سانتیا راوستے شی چې دا شد نے اخف طرف ته کی دسیم نشي کول چې لګ دروانه سان راوي یہ دنه بالکل لري کی سبو کی تاسو داننګ کلم موجبات نفی کئی سورت سبا کې وګورا دویشتم آیات د سبا قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له دے ټول موجبات درې کړل تاسو چا ترا مدد شواین الله والخضر دار چا غسر د خپل اختیاري اگر مالکی ادی ندی مالک دیو ذرے قدر باندې هم نه پاسمانونو کې نه بزمکه کې درک وسره نشه ستې غواړي کدا خیالي چې خپل وسره نشتا لیکن الله بول برخ اور غړي و مالهم فی ما من شرک الله ول برخ نه اور کړي دریم دار از الله به برخ نه ور کړي او الله سره با شرګندی ہوئی کنه اشرګندی او مددگارم کلا کلا اختیار لري سشي ور کولی شي نو مالهم منهم من ظهیر خدای سره مددگارم دي نشي کې سلورم دا چې ټیک د ظهیر دیم نه لیکن په خدای باندې به زمغه خبره مناوي دیو جنمو ترا مدد شوای ولا تنفع شفاعت عنده الله استا خبره په خدای نشي مناوي هیڅ فائدہ پای کی نشته بلا اجازت او اجازت د پار د مشرک نه داریں اذن نشتا ما بین الحیات و ما بین البعث د ژوند دنیا نه پس تر قیامت پورې پرمینس کې اذن نشتا چې ته مال دعا وغواړه دغه ډیر آیتونه دی په دې طریقه دا یو کامل تشریح قرآن پیش کیو داسې موجبات ذکر کړی دي چا بوتانو پورې خاص نه دي بوتانی کا انبیائی کا اولیائی بزرگانی پیریانی پائی کی دا صفات نشته چې دې ته صفات د الوهیت وای نو له او ترا مدد شوای ولې د حاجات غواړي لسمنوان سره اغزجر دے بدعائے غیر اللہ بطرق مختلفہ اللہ بار بار رٹنے اور کئی زجر چې دا الله د طرف وي
نو زورنا د خدای د طرف بس معمولی چیز باندې خو نه کړ او زجرون هم زجرون شدید دلالت کی پدې باندې چې دا امر حرام دی دا ناروا دی کفر شرک دی اکثر زواجر د قران پدې باب کې سرنګي هغه پدې خبر روان دي چې ګورا لوی تکلیف در باندې راشي نو خدای ته आवाज کوي او کله چې دنه لړکی نو بیا نسبت کوي چې دا فلان کی را سره مدد کو فلان کیو کو دا نه ضرورت باندې قران کریم دې باب کې ډېر زواجر راوړي رسو باب د زواجرو کې برازي مثال وګوره سورہ یونس کی 2 آیات 22 او 23 آیات کې دریاب کی راغونډي راجمئی چھپی پائی باندې راشي جاداری حناسب نسلی راشی و جاؤم الموج من کل مکان چپی راشی ہر طرف نہ ظنوان محیط بهم دعو اللہ مخلصین لہ الدین ٹھیک دا خدای توازو کو دا پکې مقصد نو دا رسو په مقصد راځي لئن جئتنا من هذه لنكونن من الشاکرین اللہ تی زبستا شکر گزارم بیا سو کی فلمان جاہم اذا هم یبغون فی الارض بغیر الحق غوخته دا اللہ نہ جڑا فریاد اللہ تکو کله چې الله بچ کن دی اس سے چل ظلم عدوان پزمکه کې پناه حق شروع سرنګ ظلم عدوان کوي بغي کوي هغه بغي ورست صورت عنکبوت ذکر کړی دا بغي دای ظلم دای سی خو شرکی کنه هغه بغي ته بیا شرک ویل نه پینځش په آیات کې سورۃ عنکبوت فاذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم الى البر اذا هم يشركون القرآن يفسر بعضو بعضا التے فرمائلو یبغون بغیر الحق دلتا فرمائی اذا هم يشركون کلچ اللہ بچ کی دغوخ کی دی اللہ سره نور برخواله غنی بیا ایداد فلان کی بابا مددو داما داغ شکرانه ورکولې داما داغ یو لسم شرط قضا کړي نه پدیو جب بچوم بیڑایم بچو بچکړي الله ای داغ نوم نالي دا برستو اعمال المشرکین کی په تفصیل راځي دا قرآن پاک یو طریقہ پر رد دعا د غیر اللہ کی پدې باب کے احادیث سمردی بے شمارہ پدې باب کے دو علماء مفسرین محدثین سلف خلف دائی اقوال دما ذکر کړي دلته پائے کہ آخری یو دو قول اور یو دو شیخ عبد القادر جیلانی داغد کتاب الفتح الربانی اغلی کی اطلبوا حوائجکم من الحق عز وجل لا من خلقهم اتدر صفار الفتح الربانی حاجتنا دیو اللہ نغواړی د مخلوق نه مغواړی دارنگ بیاوی استغیث به لے فریاد صرف اللہ تک غنی ذات تے اور خلق کلهم فقراء مخلوق ټول محتاج بیاوی سلوه ولا تسلو غیره اغنا سوال کوئے بلنے مکوئے استعینوا بی لا تستعینوا بغیر توکلوا علی لا تتوکلوا علی غیر مدد آغنا غواړي بلنے مغواړي توکل پاغ باندې کوي په بل چا مکوي
دا د پیرانو مسله مو دا نه چې صرف د پنځ پیرانو دا د پیرانو زړو مو دې باب کې او فتوا وګوره د مجمع البحار علامہ محمد طاہر فتنی کتاب دے مجمع البحار دائے دویم جز کی لکلی درے او یا صفحہ کے ومنهم من قصد بزیارت قبور الانبیاء والصلحاء ان يصلي عند قبورهم ويدعو عندها بعض خلق چې زیارت د قبر د نبی لذی یا د ولی لذی نو دای مقصدی چالته به منځ کم دای په خوا کې جمعات ته بابا سے جمعات ته وي دی لذی ويدعو عندها داغه په خوا کې دعا غواړي خوا کې ویلي دا نه چې داغه نه غواړي کله داغه نه حاجات غواړي چې تلاله داغه په خوا کې د الله نه غواړي په دې مقصد تل چالته دعا قبلي کله دی جمعات نال د قبلي کله غینه غواړي هاذا لا يجوز ان احد من علماء المسلمین مسلمانانو کی چکم مولای دیو پنځ باندې دا نه جایز دا اختلافی مسله نه دا اتفاقیه مسله ده کم چې ته مخالفت کوي نه مولا مسلمان نه کړي علماء المسلمین وي کافر مولا نه دی مخالفین چا یل تعجز قبلی الته غواړه دې کیو فائدہ تفسیری دایات وساته اگر چلته اصول کے معنی لیکلے وہ تفسیری فائدہ دا دایاتونه چې اکثر ګوره کم چمګه پیش کړل دی وی مړ دې کې دعا چې ذکر دنه دینا مراد عبادت ته ولی جی دی خو یو جلالین لیدل وکړ پایم نه پویدل جلالین لیکلی چې یا بودو کم دے یادو راشی کنا یا لیکلی یا بودو عبادت د خدای نه سوا د بل ناجائز ده دعا کوئی خیر ده لاول خوایا دا ظلم دیو کو چې زاړو د یدو تفسیر اپ عبادو لیک دا د کم ځنه ثابت شو چې دعا د غیر الله جائز ده دی جواز له دلیل خوایا کنه چې ته جائز ده او خیر ده بل دار چې د مفسر په مطلب د پوهه نه جلالین چې کله د يدعو معنا په عبادو کوي دا ډیره پارکی چې مار تاول کېلو چې دعا دو قسمه ده یو دعا النداء یو دعا العبادت دعا اصطلاحي جوړ ده هغه دعا چې په معنا د نفس आवाज ده هغه خو جایز ہوگا قرآن هغه نه منع کوي پای باس نه کوي یو دعا د عبادت ده چې دعا مخل عبادت نو تفسیر چې جلالین وغیرہ لیکي چې يدعو من يعبدو مان دار چې دلته دعا او عبادت مراد ده دا معنا ده دعا او عبادت سي رامدد شوال حاجت غوښتل او دا خو جلالین وای خکړی دي درېمه خبره څنګه خکړی هغه تفسیر د خاص په عام سره کړی دعا خو خاص ده عبادت عام ده عموم خصوص مطلق دغه دعا خدا افراد او عبادت نه عبادت ته ناغویل یوازې دعا د الله حق نه ده بلکې تمام عبادت د الله حق بار صورت پاغه کی هغه چاله راو نه ملاوي جواز نه ملاويږي چې دعا په مانده عبادت ده عبادت د غیر الله کفر ده او دعا خیر ده هلکه دعا عبادت نه رسه دی پات تفسیرونو نه پوي اوای موږ جلالین ویل ده خو په مطلب نه پویا درې اقسام تر دې بیان شول دې دنا سلورم قسم ده الشرک فی العبادت